زلمی خلیلزاد او ملا برادر غیر رسمی ناسته. زلمی خلیلزاد له ملا برادر سره غیر رسمی غونډه کړې ده. طالبانو بل مشر ملا برادر خوند د خلیلزاد صاحب سره وکتل او هغه ته وویل چې زه پوهیږم چې تاسو زمونږ نهایی جواب ته منتظر یاستئ. په کابل کې د ځانګړو ځواکونو په عملیاتو کې د پنځو تنو وژل کېدل. په دغو عملیاتو کې د جمعیت ګوند یو پخوانی قومندان عمر ستار په ګډون 15 تنه وژل شوي دي. داخل شدن شلیک کردن تا زمانی که اینجا عمر صاحب شهید شد، برادر ما شهید شد، حاجی پدر ما شهید شد. او په تهران کې د ایران د قدس ځواکونو د قومندان جنازه رسنۍ وایي په میلیونونو کسانو په دې جنازه کې برخه اخیستې وه. سلام، د شپږو بجو خبری ټولګه ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د 1492 هجري لمریز کال د مرغومي 14 او د 2000 میلادي کال د جنوري 6 نیټه ده. د هم بشپړ خبرونه ویاند سید ادریس سادات. زلمی خلیلزاد په قطر کې له ملا برادر سره غیر رسمي ناسته کړې. د سولې له مذاکراتو باخبره کسان وایي د افغان سولې لپاره د امریکا متحده ایالاتونو ځانګړي استازي په قطر کې له ملا عبدالغني برادر سره غیر رسمي غونډه کړې، خو واشنگتن دا ځل د مذاکراتو بیا پیل د تاوتریخوالو پر کمیدو پورې مشروط کړی ده. وسلوالو طالبانو ته نږدې سرچینې وایي د دوی مذاکراتي پلاوي غړي د تاوتریخوالو د کمیدو په تړاو خپل مشرتابه پریکړې ته په تمه دي. پخواني طالب چارواکي وایي وسلوال طالبان ځکه د سولې له تړون وړاندې له اوربند انکار کوي چې ممکن د اوربند پر مهال د سولې مخالفې کړې بریدونه وکړي او په دې ډول د طالب جنګیالیو باور ته زیان ورسیږي. د طالبانو د سیاسي او پوځي مشرانو ترمنځ له اوږدو مشورو وروسته لا هم د دې ډلې مذاکراتي پلاوی د تاوتریخوالي کمیدو او اوربند په تړاو امریکایي لوري ته واضح ځواب نه لري. د سولې له مذاکراتو با خبره سرچینو کابل نیوز ته وویل چې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي قطر کې د طالبانو د مذاکراتي پلاوي له مشر ملا عبدالغني برادر سره غیر رسمي ناسته کړې، خو مذاکرات لا نه دي پیل شوي. د سرچینې د معلوماتو له مخې د طالبانو مذاکراتي پلاوي غړي لا هم دوربند او تاوتریخوالي د کمیدو په تړاو د خپل مشرتابه پریکړې ته په تمه دي. طالبانو بل مشر ملا برادر خوند د خلیلزاد صاحب سره وکتل او هغه ته وویل چې زه پوهیږم چې تاسو زمونږ نهایی جواب ته منتظر یاستئ، خو متاسفانه تر اوسه پورې مونږ د ملا هیبت الله خوند انتهایی موافقه نه ده ترلاسه کړې. سرچینې وایي چې زلمی خلیلزاد د دې پړاو مذاکراتو بیا پیل د تاوتریخوالي کمیدو او اوربند په تړاو پریکړې پورې مشروط کړی او له همدې امله دا ځل دغه مذاکرات تر پخوا زیات وځنډېدل. خو طالبانو ته نږدې سرچینې وایي د طالبانو مشر په دې برخه کې خورا محتاط دی، ځکه ممکن د اوربند په اعلان سره د طالبانو په لیکو کې اختلاف پیدا شي او یا هم د اوربند پر مهال داسې پیښه وشي چې د طالبانو باور ته زیان ورسوي. دا صبر کې چې ملا هیبت الله خوند واړي چې دغه مسله چې د طالبانو ترمنځ د نننه اختلافات رامنځته کولی شي خورا په دقت سره وڅېړي، د هغو نه وروسته ورباندې یو پریکړه وکړي. بل طرف ته امریکایان بیا طالبانو ته ډېر په زغرده او په واضح موقف کې وایي چې تر څو پورې طالبان د اوربند یا د تشدد کموالي پریکړه نوی کړي او هغه عملي کړي نوی تر هغه پورې دوی تیار نه دي چې امریکایانو سره باقاعده خبرې پرته شروع کړي. طالبانو به قبل تر توافقنامه تر امضا پاتش پاتش کې خپل تاوان ولی چې مسئلات به دوی تراجع کړي، نو په دغه نسبت دا خبره دوی وکړله چې پاتش پاتش کې د نرمی راسي یا د په عملیاتو کې نرمی راسي، غرض به دا وي چې په بازارو کې دي عملیات نه کړي. که څه هم د مذاکراتو د ځنډېدو لامل د اوربند په تړاو د طالب مشرانو ترمنځ اختلاف بل کېږي، خو شنونکي وایي په سیمه کې رامنځته شوي تازه تحولات هم پر د مذاکراتو بې اغېزې نه دي.
ځانګړو ځواکونو په کابل کې د یو پخواني جهادي قمندان عمر ستار په ګډون 15 تنه وژلې دي. د پیښې عیني شاهدان وایي قمندان ستار چې د جمعیت ګوند سابقه لري د خپلوانو په کور کې میلمه و چې د دوشنبې شپې ناوخته د ځانګړو ځواکونو لخوا پر دې کور عملیات وشول چې د نوموړي په ګډون 15 تنه پکې وژل شول او دوه نور یې له ځانه سره بیولې دي. د دغه کورنۍ غړي د عملیات د ټولو قوانینو خلاف او نه بښونکی عمل بولي او له حکومته د عدالت غوښتنه کوي. په ورته مهال د ولسي جرګې یو شمېر غړي پر یاد پیښې غبرګون کوي او له حکومت یې د څېړنو غوښتنه کوي. د افغانستان په ولایتونو کې د ځانګړو او ګډو ځواکونو پر عملیاتو تر انتقادونو وروسته چې ملکي خلکو ته مرګ ژوب لاړوي، دغو ځواکونو تازه د کابل په خیرخانه سیمه کې په یو کور عملیات ترسره کړي چې 15 کسان یې پکې وژلي دي. دغه کور چې د پخواني جهادي قومندان امیر ستار غوربندي د نږدې خپلوانو دی، د دوشنبې شپې ناوخته پرې امنیتي ځواکونو عملیات کړي چې د امیر ستار په شمول پکې 15 کسان وژل شوي او دوه کسان یې له ځانه سره بیولې دي. د دې پیښې یو عیني شاهد چې په دې عملیاتو کې پلار او یو ورور وژل شوي دي وایي چې د شپې شاوخوا 8 بجې خاص ځواکونه د دوی کور ته دننه شول او 15 کسان یې وژل. بدون از اینکه ما رو در جریان بانند یا وکیل در جریان بانند یا همسر رو در جریان بانند یا هویتشان رو هویدا کنند که ما کی هستیم چی کار آمدیم، داخل شدند شلیک کردند. شلیک کردند تا زمانی که اینجا عمر صاحب شهید شد، برادر ما شهید شده، آجی پدر ما شهید شده، تا وقتی که اینا شهید شدن و دو بم دستی انداختن که به ما دستیشان خوشبختانه چی نکده، انفجار نکده و ما بیرون می شدیم که داخل شدن خودشان داخل شدن. بعد از این که داخل شدن اینجا باز هم اومدن سر همی شهید ها باز فایر کردن، باز یارد زیر آتش گرفتن، ما را اونجا در روی برفا زیر لاتوکو به شکنجه گرفتن. د پیخی یعنی شاهدان پر حکومت نیوکه کوي چې امنیتی ځواکونو د ټولو نافذه قوانینو خلاف یو ناوړه عمل کړی او له حکومت څخه د عدالت غوښتنه کوي. دوی وایي امنیتی ځواکونو په ډېرې بېرحمۍ سره دغه کسان وژلي او شاوخوا 8 کسه نور یې وهلي او ډبولي او دوه کسان یې نور له ځانه سره بیولي دي. قوانین نافذه کشور میگه، قانون اساسی ما میگه، مواد مشخص 38 22 الا 27 قانون اساسی میگه، همش نقض میکنه مگر امنیت ملی تامین کننده نظم عمومی یا اخلال کننده در نظم در جامعه. نه این حرکتشان، این حرکت وحشانه از اینا نه اصولی که مطابقت داشته باشه با اسلام، نه اصولی است که با قانون اساسی به هیچ وجه. این نقض حقوق بشر است، نقض قانون اساسی است. ما عدالت میخواهیم. د دې سیمه اوسیدونکو وایي د دې کورنۍ ټول غړي سوداګر و او هیڅ کومې ترهګري ډلې سره اړیکه نه لري او د کورنۍ ټول وژل شوي غړي بې ګناه دي. بچایش هم تجارت پیشه هستند، کار تجارت میکنند. ما منایسی اگه همسایه چون به قبله هم استاد هستیم گواه میتیم که از یا ما هیچ نوع بدی ندیده بودیم، هیچ نوع کدام کاری که خلاف قوانین نافذه کشور باشه، خلاف اصول باشه، ما از اینا کدام کاری رو ندیده بودیم. شخصی اصلا نه صلاحی داریم نه دیگه. ما را مورد لاتوکوب قرار داده، دوست ما را شکستانده. 1.5 ساعت، بیشتر از 2 ساعت حدودا ما در روی برف پایلوش هستیم که فایر کرده این طرف خانوما را. خب هران چیزی که میتونستن متاسفانه انجام دادن. که په ورته وخت کې د ولسی جرګې غړي په دې پیښه غبرګون ښیي او د امنیتي ځواکونو له لوري ورته عملیات صحرایي محکمه یادوي او د دې پیښې د څېړنو غوښتنه کوي. زه یوه غوښتنه چې دا ورمه چې صحرایي محکمې دې بندې شي، اول دې کوشش وشي چې همدغه متهمین دې ونیول شي، د قانون منګول ته دې وسپارل شي، وروسته له محکمې نه دې مجازه شي. اما آنچه واقعیت هست به برنامگی های نظام دولت و به احتیاطی های نظام دولت در ارتباط به قضایا حتما داخل هست. شما در جریان هستین قطعات مربوط به امنیت ملی اشتباه آغازینشان نیست. در ولایات مختلف بالای خانه های مردم شما در جریان هستین. در ولایت ننگرهار 4 برادر یک جا به قتل رساندن. تروسه د دې عملیاتو په اړه افغان امنیتي مسؤلانو سندي ویلي
په کابل کې د ملي امنیت لوري دغه عملیات داسې مهال تر سره کیږي چې لدی وړاندې په وار وار د 01 او 02 قیتول لوري په ولایتونو کې عملیات کیږي چې ګڼ شمیر بې ګناه افغانان پکې وژل کیږي او افغان حکومت یې پر وړاندې خاموش دی. د دوشنبه په شپه شاوخوا 8 بجې د ملي امنیت ځواکونو لخوا د اجی حافظ په کور چې یو تجار دی حمله کیږي. په دغه کور کې د جمعیت پخوانی قومندان امیر ستار هم اوسېده. د دې برید له امله 15 کسان وژل شوي دي او شاوخوا 6 کسان نور ټپیان شوي دي. محمد وسیم وصال، کابل نیوز، کابل. د 1990 کال په قاطیا کې اته موارد جدي او د قانون خلاف د خطې دي. هغه اسناد چې د ولسي جرګې د مالی او بودیجې کمیسیون لخوا پارلماني چارو وزارت ته استول شوي او یوه کاپي کابل نیوز ترلاسه کړې پکې راغلي چې د 1990 کال قاطیې په اتو مواردو کې جدي سرغړونې شوي او باید اړوند مسؤول چارواکي عدلي او قضایي ادارو ته معرفي شي. په دې سند کې راغلي چې د ملي امنیت ریاست څه باندې 1 میلیارد افغانۍ، د ولسمشرۍ د محافظت ریاست 1.5 میلیون افغانۍ او اجرایه ریاست 10 میلیون افغانۍ له اصلي منظور شوي پیسو زیات مصرف کړي دي. د افغانستان روڼتیا 4/64 وایي د 1990 کال په قاطیه کې شویو ته خطایو راپورونه دوی ته هم رسېدلي او په دې تړاو د جدي څېړنو غوښتونکي دي. د ولسی جرګې له لوري د 1990 کال قطعي راپور چې د رای په اکثریت یې رد کړی پکې د ګڼو تخطیو په تړاو اندېښنې موجود دي. په دغه اسنادو کې چې کابل نیوز ترلاسه کړي د ولسی جرګې د مالی او بودیجې کمیسیون پارلماني چارو وزارت ته د یو مکتوب له لارې د 1990 کال په قطعه کې د اتو جدي سرغړونو او تخطیو یادونه کړې ده. په دغه مکتوب کې راغلی چې له نورو کوډونو پراتفي برخې ته د پیسو انتقال مجاز نه دی، خو ځینو ادارو د منظور شویو پیسو له اندازې زیاتې مصرف کړي دي. د 1990 کال قطعي د راپور له مخې ملي امنیت ریاست 1.015 میلیارد افغانۍ، د جمهوری ریاست د محافظت ریاست 1.5 میلیون افغانۍ او اجرایه ریاست 10 میلیون افغانۍ له منظور شویو پیسو زیاتې مصرف کړي دي. مصرف پول است ای بدون مجوز قانونی و حقوقی از طرف شورای ملی در رأس ولسی جرګه امکان پذیر نیست. دا خود څه عادي موضوع نه ده. هغه معیارات چې اساسي قانون ورته ټاکلې کچېرې د هغه نه د سرغړونه کړې وي، تحتی کړې وي، تقلبې کړې وي، جاله او تزویرې کړې وي، بعد څارنوالي د ته هغه قانوني سزا چې حد ورته ټاکل شوی ده هغه ورکړل شي. د ولسی جرګې مالیه او بودیجې کمیسیون له لوري پارلماني چارو وزارت په دغه استول شوي مکتوب کې د هغو وزارتونو د مسؤلانو د استعزا غوښتنه شوې چې انکشافي بودیجه یې له 80% کم مصرف کړي او د نورو ادارو مسؤولو چارواکو په اړه ویل شوي چې له دندو عزل او عدلي او قضایي ادارو ته معرفي شي. د افغانستان روڼتیا 4/64 وایي د 1990 کال قطعي کې له ډیرو مواردو سرغړونه شوې ده. هغه ادارې چې د احتیاط له کود نه له حد نه زیات مصرف کړی هغه باید چې د پارلمان د پریکړې پر بنسټ د عدلي او قضایي تعقیب لاندې ونیول شي او له دوی نه باید پوښتنه وشي. او هغه ادارې چې په دې نه دي توانېدلې چې خپل مصارف د 80% زیات ترسره کړي د پارلمان د فیصلې پر بنسټ باندې باید چې دوی استجواب او استیضاع ته وغوښتل شي او باید چې د دغه کسان نه پوښتنه وشي چې دوی ولې نه دي توانېدلې چې خپله بودیجه مصرف کړي. د 1990 کال قطعه کې د جدي سرغړونو په تړاو اندېښنې داسې مهال دي چې د افغانستان بانک له ذخیرې مالی وزارت ته پر انتقال شو پیسو انتقادونه لا هم پر ځای دي او د کابل نیوز د خبر له مخې افغان حکومت تازه له افغانستان بانک نه د 10 میلیارد نورو پیسو د ورکړې غوښتنه هم کړې ده. روز ویلسن په کابل کې د امریکا متحده ایالاتونو د نوي سفیر په توګه ټاکل شوی دی. نیویارک ټایمز وایي په افغانستان کې د سفیر جان باس ماموریت په ختمېدو سره به روز ویلسن د هغه پر ځای وګمارل شي. روز ویلسن له دې وړاندې په ترکیه، آذربایجان او جورجیا کې د سفیر په توګه دنده ترسره کړې ده. په ورته مهال جان باس ویلي اوس هغه وخت را رسېدلی چې د یوه میرمنې نور له افغانستانه ولاړ شي. نوموړي ویلي چې افغانان او د افغانانو مشران باید خپل اتحاد وساتي او له وسلوالو طالبانو سره توافق ته د رسېدو لپاره مشترک کار وکړي.
ولسی جرګه په لغمان او کابل کې د ترسره شویو شپنیو عملیاتو د څېړلو غوښتنه کوي. د ولسی جرګې رئیس د عمومي غونډې پر مهال په لغمان او کابل کې د ځانګړو ځواکونو لخوا ترسره شویو شپنیو عملیاتو په تړاو د پلټنو غوښتنه وکړه. د ولسی جرګې استازي د امریکا متحده ایالاتونو لخوا د ایران د سپای پاسداران او قدس ځواکونو مشر وژل کېدو وروسته د سیمې وضعیت اندېښمنوونکی بولي او ټینګار یې دا دی چې افغانستان باید د نورو هیوادونو د نیابتي جګړو پر ډګر بدل نه شي. په ورته مهال په ولسي جرګه کې د جوزجان د خلکو استازي وایي په ولایت کې تر جلسې وروسته د درزاب ولسوالۍ له مقاومت پرته وسلوالو مخالفینو ته تسلیم شوې او شپږ نورې ولسوالۍ کلابندې دي. ولسی جرګه د ملي امنیت له لوري په لغمان او کابل کې د ترسره شویو شپنیو عملیاتو په تړاو د څېړنو غوښتنه کوي. د ولسی جرګې رئیس او د دې جرګې ځینې غړي وایي د لغمان مرکز محترلام خار اړوند کتبخیلو سیمه کې ځانګړو ځواکونو په یو کور چاپه وهلی چې یو سپینګیری وژلی او د هغه څلور زامنې بندیان وړي دي، او دا ډول د کابل خیرخانی سیمه کې ملي امنیت ځواکونو یو پخوانی جهادي قومندان امیر ستار د هغه زوی او د کور خاوند په شمول 15 کسه وژلی دي. یک نفر شهید کده و 4 نفر همراه خود برده که قطعه فردوس. ما با قمندان امنیه و والی ولایت صحبت کردم که امی حادثه چطور صورت گرفته و این مردم خو مردم یک بیچاره و مالدار هستن که همیشه مصروف امو مالداری خودان می باشه. والی صاحب محترم بر ما میگه که من هیچ خبر ندارم. امنیت ملی دنای 11 خیرخانه انجام داده و ده عملیات آمر صاحب ستار غربان با 5 تن از همکارای شهید شده. کمیسیون مربوطه موضوع را جدی بررسی کنن، به خاطر که آمر صاحب ستار آدم گریزی یا فراری نبود، در تمام جلسات حکومت اشراک داشت. د دې جرګې غړي په عراق کې د متحده ایالاتو له لوري د ایران سپای پاسداران قدس څانګې مشر وژل کېدو وروسته د ایران او امریکا ترمنځ تقابل او د سیمې وضعیت اندېښمنوونکی بولي. دوی وایي افغانستان نه باید د نورو هیوادونو د نیابتي جګړې پر ډګر بدل شي او د افغانستان بې طرفه پاتې کېدو باندې ټینګار کوي. نه باید مردم ما و خاک ما قربانی جنگ های نیابتی بشه و هیزوم سوخت این جنگ های نیابتی در منطقه و استخبارات منطقه بشه. منفعت ما در حفظ اصل منافع ملی ما هست. نه ملت یک اعلامیه صادر کنیم یا امروز به خاطر از اینکه موضوع‌گیری کنیم که واقعا خاک افغانستان، مردم افغانستان اجازه نمیدن به هیچ کشوری که جنگای نیابتی یا جنجالایی که دارن مردم افغانستان دخیل کنن و خاک افغانستان. پارلمان افغانستان هم باید بی‌تفاوت نباشه نسبت به این قضایا. اونچه که منافع ملی ما ایجاب میکنه تا یک اطلاعیه مردم افغانستان اطمینان بده که ما بعد از 40 سال جنگ دیگه هیچ گونه جنگی را در افغانستان به عنوان هیچ چیزی قبول نداریم. په ورته مهال په ولسی جرګه کې د جوزجان د خلکو استازي وایي چې د دې ولایت دوه ولسوالۍ سقوط شوي او شپږ نورې د محاصرې لاندې دي، او په وینا یې چې په ولایت کې تر جلسې وروسته پرته له مقاومت څخه درزاب ولسوالۍ وسلوالو مخالفینو ته تسلیم شوې ده. در ولایت جوزجان بین یک ماه دو ولسوالی سقوط کرده و 6 ولسوالی تحت محاصره هست، یک ولسوالی تحت جنگ هست. بدبختانه هیچ نوع رسیدگی صورت نمیگیره. ولسوالی درزاب از جمله ولسوالی های پرنفوس ولایت جوزجان است. بدون جنگ، بدون کدام مشکلات تسلیم داده میشه به مخالفین دولت. ولسی جرګه په پلازمینه کابل او د هیواد نورو برخو کې د غلاو او اختطاف پیښو ګراف لوړېدو له امله د جرګې تالار ته د امنیتي مسؤلانو د استجواب غوښتنه کوي. د فرانسې د نړیوالو اړیکو ستراتیژیک مطالعاتو بنسټ مشر پاسکال بونیفس ویلي نړۍ د امریکا متحده ایالاتونو یو طرفه او جنگ طلبه سیاستونو نام نه کړی ده. هغه پر خپل ټویټر لیکلی چې په 2003 میلادي کال کې د جورج بوش حکومت اعلان کړی و چې نړۍ به د اوسامه له وژلو وروسته په کراره شي، خو د نوموړي په وینا حقیقت دا دی چې نړۍ د نړیوالو قوانینو په پلي کېدو هم نه کیږي، نه د یو دوو کسانو په وژل کېدو سره. نوموړي زیاته کړې که چیرې نړیوالو قوانینو ته درناوی وشي نو نړۍ به د ټولو انسانانو لپاره یو امن کور وي.
د هوا ککړتیا کچه د پخوا په پرتله لوړه شوې ده. د چاپیریال ساتنې خپلواکې ادارې مرستیال د ولسي جرګې استجوابیه غونډه کې د وکیلانو پوښتنو ته د ځواب ویلو پر مهال وویل چې د هوا ککړتیا ستونزه د پخوا په پرتله څو برابر لوړه شوې ده، خو د کابل ښاروال د کابل ښار انکشافي پلان نه موجودیت، د غیر پلاني کورونو جوړېدل او د ترانسپورټي سیستم نشتوالی د ښاري نظم او چاپیریال د خرابېدو لامل بولي. ولسی جرګې په پلازمینه کابل کې د چاپیریالي ستونزو، هوا ککړتیا، ښاري نظم په تړاو د چاپیریال ساتنې خپلواکې ادارې رئیس او کابل ښاروال د جرګې تالار ته د ځواب ویلو لپاره ورغوښتي وو. د جرګې غړو د کابل ښاروال څخه د خپل سرو لوړ منزله ودانیو جوړېدو د ښاري ترانسپورتي سیستم په تړاو پوښتنې وکړې. یا هغه چوکونه چې په دې وروستیو کې جوړ شوي دي، هغه که د کله پشتې برکی او دغه چوکونه د دې پر ځای چې ازدحام کم کړي، ازدحام نور هم ډېر شوی دی. هغو ساحو کې چې باید هلته درې منزله کور وي، هلته لس منزله جوړ شوي، هلته ظرفیت د درې منزلو د یو کور دپاره او د یو فامیل دپاره و چې هغه شاید لس نفري وي، ولې هلته لس منزله جوړ شوی چې هلته لس منزله لس فامیل شوي دي، هغه شاید له ډېرو نه بخاریو نه له ګاز نه استفاده وکړي. دا اتومات ککړتیا د هوا باندې ډېر تاثیر کوي. وکیلانو له مسؤلینو وپوښتل چې د کابل ښاروالۍ او د چاپیریال ساتنې خپلواکې ملي ادارې د هوا ککړتیا، بې کیفیته سون توکو مخنیوي په برخه کې څه کړي دي او په دې برخه کې یې د دوی طرحې ناعملي وبللې. مشکلات آلودگی هوا در این اشمایی که سپری شد، شما چی اقداماتی را کردین؟ دی کابل دی هوا دی ککړتیا سرچینی چی خارگوٹی، پابریکی، موټر، شخصی و پارتمانونه دی پیکیپیات سونتوگو را تک آور تنور شاندی، تر هغه چی نوی قوانین یا مقرری ورته جوړیږي بعد دشته قوانینو پرانا کی مخی اونی ولسی. شما یک بارگی اعلان میکنین زغال سنگ نسوزانین، او کسایی که زغال سنگ خریدن کجا کنن نیره؟ خب ایره پیش از خریداری باید طرح می دادن. و گزینه دوم ما چیست؟ نرخ گاز و چوب روز بروز بلند رفته روان استک. به می دلیل است که ما میگیم این طرح جنبه عملی از این کم است و از طرف دیگه هیچ گونه برنامه آگاهی دهی نداشتن. د چاپیریال ساتنې خپلواکې ملي ادارې مرستیال منی چې د پوخا په پرتله د کابل د هوا ککړتیا کچه لوړه شوې ده، خو د کابل ښاروال بیا د کابل ښار انکشافي پلان نه عملي کېدل، غیر پلاني استوګنیزو ودانیو جوړېدل او د ترانسپورتي سیستم نشوالی د ښاري نظم او چاپیریال پر وړاندې سترې ستونزې یادوي. آلودگی هوا سالهای قبل هم ادامه داشت. ما موافق هستم همراه وکیل صاحبا که این امسال نیست که ما با او مواجه هستیم، ولی ارقامی را که ما داریم به این میزان نبود. به شما معلوم است که شهر کابل متاسفانه طی 40 سال گذشته به شکل بی‌رویه، غیر پلانی، خودسر رشد کرده. ساعت سبز متاسفانه شدید آسیب دیده. پلان برای انکشاف شهر یا وجود نداشته یا اگر وجود داشته تطبیق نشده. ببینید از بود اجرات که شاروالی کرده، از خط اندازی جاده ها با امکانات محدود فعالیتی زیاد صورت گرفته، اما من صادقانه اگر بخوایم یاد بکنم بخش اعظم ازدحام ترافیک و معضل ترانسپورت در نبود سیستم ترانسپورت عامه. کابل د نړۍ د هغو پلازمینو په کتار کې یوه ده چې د موجودو چاپیریالي ستونزو له امله ژوند کولو ته مناسبه نه ده، بلکې خطرناکه ده. خو مسؤلین وایي چې د چاپیریال ککړتیا مخنیوي لپاره یې عملي اقدامات پیل کړي دي. د افغانستان د سینما مشهور لوبغاړی قادر فاروخ وفات شوی دی. قادر فاروخ چې د تمثیل په ډګر کې د استادۍ رسمي لقب درلود، تېره شپه یې د زړه ناروغۍ له امله د ترکیې په یو روغتون کې ساه ورکړه. نوموړي په ګڼو سینمایي فلمونو، تیاترونو او تمثیلي ټوټو کې رول لوبولی ده. د افغانستان د اطلاعات و فرهنګ وزارت د قادر فاروخ مړینه د افغانستان د سینما لپاره یوه ستره او نه جبرانیدونکې ضایع بللې ده. د یادونې وړ ده چې له تېر یوې اونۍ راهیسې دا درېیم افغان ممثل او د سینما لوبغاړی ده چې د ژوند پور پرې کوي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې اسدالله تاجزي او آصف جلالي هم د ناروغۍ له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی ده. امریکایي رسنیو راپور ورکړی چې د نیویارک د ملي ګارد یو شمېر سرتیر افغانستان ته د تلو لپاره چمتووالی نیسي. سپورټنګ آژانس د اسوشیتد پرس له قوله ویلي د نیویارک د ملي ګارد څلرویشت سرتیر د راتلونکې پنج شنبې په ورځ
افغانستان ته تر تک مخکې د یوې تمرینی دورې لپاره په تگزاس کې د فورد بلس نظامی اډې ته استول کیږي. د راپورونو له مخې دوی به تر یوې تمرینی دورې وروسته افغانستان ته واستول شي. تر دې وړاندې هم آرمی ټایمز راپور ورکړی و چې واشنگتن افغانستان ته د یو شمېر سرتیرو د لیږلو تابیا لري. امریکا متحده ایالات دا پریکړه په داسې حال کې کوي چې وسله والو طالبانو په وار وار ګواښ کړی چې تر کومه امریکایي سرتیري په افغانستان کې وي دوی به یې پر وړاندې خپلې جګړې ته دوام ورکړي. د کورونا خبرونه پر دوام، بهرنی خبرونه هم تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي. به هم خراغلاست و دا همچو بحرانی خبرونه. سلگون از ایرانیان و تهران که دا سپای پازداران دا قدس زوکون و قماندان قاسم سلیمانی جنازه که برخوا خیسته. ده غا دا جنازه المنز دا ایران ستر مذهبی مشر رایت العالی خامنه‌ای وکرد. دا سلیمانی لور زینب سلیمانی دا خپل پلار دا جنازه پا مراسمو که ویلی چه امریکایان دا عراق، سوری، افغانستان، لبنان، د منځنی آسیا څخه د خپلو سرتیرو جنازو ته انتظار وباسي. په همدې حال کې د نوموړي ځایناستي اسماعیل قانی هم ویلي چې د قاسم سلیمانی د وژلو غږ به له سیمې څخه د ټولو امریکایي ځواکونو په ایستلو ورکړي. بل خو واشنگتن هم ګواښ کړی که اهداف یې په نښه شول د ایران تصمیم نیونکي به له منځه یوسي. د ایران د قدس ځواکونو د قماندان قاسم سلیمانی جنازه چې د جمعې په ورځ د عراق پلازمینه بغداد کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکو برید کې وژل شوی و تهران کې ترسره شوه. سلګونو زره کسانو د هغه جنازه بدرګه کړه او د جنازې لمونځ د ایران مذهبي مشر آیت الله علی خامنه‌ای وکړ. ورزقنا الشهادت فی سبیلک یا مولای. رسنیو د قاسم سلیمانی جنازه د خلکو د ګډون لاړخه آن په 1990 کال کې د ایران د اسلامي انقلاب د مشر آیت الله روح الله خمینی تر جنازه همستره بللې او ایرانی رسنۍ وای میلیونونو کسانو پکې برخه اخیستی و. د سلیمانی لور د د پلار د جنازې ویر تر ټول شو خلکو د خبرو کې وای چې د پلار غچې حتما اخیستل کیږي او امریکایان د تر دې وروسته له عراق، سوریه، افغانستان، یمن او منځنی ختیځ در علیگل چو سرتیرو جنازو تا انتظار باسی. خانواده های سربازان آمریکایی در غرب آسیا که شاهد ذلت آمریکا در نبردهای سوریه، عراق و لبنان و افغانستان و یمن و فلسطین بودند در انتظار مرگ فرزندانشان روزهایشان را سپری خواهند کرد. سپاه پاسداران وای سیمه کې د امریکا ټولی پوځي اډې او جنگی بیړۍ د دوی تر څار لاندې او تیرس کې دي. ما از دیشب تمام پایگاه هوایی امریکا رو، ناوهای امریکا رو، مراکزی که امریکا تو منطقه است رو زیر نظر گرفتیم. اطلاعاتمون رو مرتب داریم دقیق میکنیم. رزمندگان جبهه مقاومت در لبنان، در سوریه، در عراق، در یمن و در بعض نقاط دیگه که نمیخوام اسم بیارم، اینا همه دارن آماده میشن، برای حرکتی آماده میشن. د قاسم سلیمانی پر ځای د قدس ځواکونو نوی ټاکل شوی قماندان اسماعیل قانی هم ویلی چې د هغه لار به دوام مومي. جنرال قانی د سلیمانی د وژلو یوازینی غچ دا ګڼي چې له سیمې څخه ټول امریکایي ځواکونه وباسي. ژمنه کوو چې د شهید سلیمانی لار ته به په همغه ځواک دوام ورکوو. موږ لپاره به یوازنی جبران دا وي چې امریکا له سیمې وباسو. د ایران حکومت پر دغو ګواښونو سربیره له اټومي تړون څخه د وتو اعلان هم کړی. واشنگتن هم د ایران د ګواښونو ځواب په ورته لهجه ورکوي. د دغې بعد بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو په یو تازه بیان کې ویلي که د هیواد ګټې خطر سره مخ شوې نو دوی به د بریدونو طراحان او اصلي تصمیم نیونکي تر بریدونو لاندې راولي. ایران یې له سیمې د ایستو په اړه فکر کوي، خو امریکا سیمې ته 3000 نور ځواکونه هم استولي. دغو ګواښونو ته په کتو
اندیښنه دا ده چې کوچنی ګام هم د امریکا او ایران ترمنځ په ستره جګړه بدلیدی شي. او د سعودي عربستان د بهرنیو چارو وزیر فیصل بن فرهان په وینا زیان یې پر ښکېلو هیوادونو سربیره پولیسی می او نړۍ ته متوجه دی. د جرمنی صدر اعظم انګلا مرکل هم دوه اندېښنو ته په کتو ویلي چې په نږدې ورځو کې مسکو ته ځي او د روسیې ولسمشر سره د منځني ختیځ د کړکېچ د کمیدو په لارو چارو خبرې کوي. روانه خبرې ټولګه مو په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملته مننه کوم. تر بیا ښه وخت. ښه چاره.